Allahi min al-shaytan al-rajim, bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Tolu, kadarmanu pakhtanota, zmung spingiruta, zvananata, tolu ta, da zvada tala, salam kawam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malgaru, za, da chaman payo, khususi daura, khunayam raagale, او نه مې داسې څه ویلي وو چې زه جلسه ته راځم هسې چې ماسخوتن شه ملګرو وویل چې دا څنګه کېدی چې زمونږ د پښتنو غونډه یې په مونږ باندې بېځای ورځو د دوی سترګې پټې وې او موږ په چمن ښار کې ناست وو دا الله دا پښتنو سره دی د ظالمانو سره نه دی د مظلوم سره دی او نن دا وخت د خپل ملګرو د چمن ښار یو ډېر لوی غم لري د چمن ښار د پښتنو په غمیدو کې ځان لا یو ځانګړی حیثیت لري د دغې ښار په دروازه هره ورځ پښتانه ډېر په درد دلی زړه تیریږي را تیریږي د دغې ښار په دروازه هره ورځ پښتانه دردول کیږي د دغې ښار په کاروبار هره ورځ یو ایمرجنسی لاګوي د دغې ښار د خلکو د کاروبار څخه هم په ګیټونو غلاګانې کیږي ملګرو دا شار یوازې پر خودل دا د پښتنو د بې اتفاقۍ نشان به وي ځکه خو موږ درته راغلو چې یوازې کته یم موږ ټول درسره ولاړ یو موږ ټول ستاسو سره یو د مختلفو تنظیمونو ملګري هم دلته ناست دي سپین ږیري ناست دي دوی هم دا ګډون په دې نیت چې د دې ښار د شهیدانو خبره وشي د دې ښار د مسایلو خبره وشي لږ څه موده پس مولوی حنیف په دې ښار کې شهید کړل شو او پښتنو هغه ته انصاف نه راواخذ هغه ته مو څه انصاف نه راواخذ دا د چمن په ګیټ په داسې ورځو کې شهیدان وشول چ خلکو دا خوشاله تیارې کولې ډېرو محترمو ولسونو زموږ ډېر غریب ولس دی یو زخمی چې وشي هغه ته خپل زخم روغوي دومره قرضې واخلي چې راتلونکي دوه درې نسلونه په قرضونو کې شاتوي ولې دا جبر کیږي د دې غریب ولس سره ولې دا ظلم کیږي د دې غریب ولس سره دا سوال پیټي هم پورته کوي دا سوال پیټیم په دغه دا ولې کوي دا ما کوي د دې شار لوی کاروباریان هم نن ورک دي اسد خان چکزی ورک دی محمد نبی دی شاولی دی د دوی غوښتنه پیټیم کوي چې دوی ولې ورک دي ولې ریاست ناکام دی او دوی نشي پیدا کولی ملګرو دا غمیدا یوازې د دې ښار نه دا غمیدا د ټول پښتنو لاس ته مونږ به ټول د یو بل سره ودرېږو نن ولې یو بل سره مونږ مینه لرو په دې تاسو پوهیږئ زمونږ ستاسو رشته د 5000 کالو وژده دا د نن ورځ مینه نه ده مونږ د زرګونو کالونو تاریخ راسې یو خلک یو یوه وینه یو په لاشعور کې مو هغه مینه پرته وه چې څکم هم څه وخت هم د هغې مینې غږ وشي مونږ ټول پښتانه راټول شو او چې څوک نشي پرې راټول هغه د ځان وخت کچي زه د پښتون قام سره څومره تعلق لرم خو د پښتون یووالی یو زه نه پکې کوم نه خیر مونږ خبره نه ورته کوو مونږ ټول پښتانه ورونه راغلو نږدې کول غواړو راخپلول یې غواړو ملګرو
مون سویلی دی چه خلق دوم را پا غصه شوال مون خداویل پشتانه ما وزنه پشتانه ما برباده وی پشتانه ما تباکه وی پشتانه ما دا تشدد لانده راوله بلگرو تاسو بلی داری علمزه بیو ویڈیو کنی را پا میران شاکه یو گونگ دای خبره نشکه ولی غفو یانو نی ولی و یو کال یه تشدد پی کولو چه تحال والی نوائی تو مون تحال نوائی او پاگا ویڈیو که چه کلت گوره نو دا آغار نکونا دوی بزور استری یو گونگ آغا دا دیر جبر ندستر گو دید هم لانو لونگی هم که من پی تی ام داوه استو ولی پا پختنو تشدد که من پا پلو پختنو خام خانن که دا دا پختنو وران شارونا دا باجاورد لوی سم بازار چه نن هم تیریگی نشانی ندهی پاتی دا باڑا کاربارونا ختم شول میرانشا بازاری مکمل هم وار کرن او مکی نو دا طول هم وارو دا جندو دا بازار بانده نن هم چه تیریگی یو پارک جور دا یلتا بازار نشتا یو طرف تا زمونگ رنگ گورونا و رنگ بازارونا بل طرف تا دا جنرل کیانه پاسکریا که جزیره بل طرف تا دا دوی بگلی بل طرف تا دا دو ایش و اشرت و ویاشه زمونگ پا وینو بانده زمونگ پا دردولو پا بربادولو بانده دوی دیر ڈالره و گتله پشتانه بیاسره پاتی شویو تیر کال پا ننگرهار که پا یو جماعت که زباکه وشوا واتیا تنان پا که شهیدان شول یو مور و داغی پینزه زامن و آغا پینزه وارا پا که شهیدان شول زمون من ده غریبی دی چه یو زامگو واقلی بیر طول زامن رونا پا آغی زامگو کرالو یوی ده دغی مور نور وست نو آغا زامگو چه دوی پا کرالوی کری آغا تیسر پور وقت ویست مون دا پلر و بر وطن که دغا جنگ چه پختانه من ده بی وستش ولی او ده وش که قوت یه ختم شو مون دا ایگی جنگ خاتمه وارو چه دا جنگ ده ختم شو چوک دی چه زمان ملگر دیانه که وی آغا ده نن هم پزان پکر وکی آتزارا پشتانه میسینگ پرسنز دی لاپت افراد لادارا که خلق تاسو تا پتشتره آغا تا دا عدالت مکانه ورگی زمان مطالبه دا نده چه تایی را اخلاس که زمان مطالبه دا دا چه تایی عدالت تا پیش که عدالت تا فیصله وکی که مجرم بی سزا ورکا که جرم یه نوی کده بگناوی را اخلاس یکا بزرگون لکون و پشتانو ایکس که جوڈی شریعن دا عدالت نا ماورا و وجل شول دا کویت وکیلان و نراواخل دا پاٹا بمباره یو دا ایپیس شیطان تر نکیب شهید پوره تر تاهیر داور پوره تر احرمان لونی پوره تر سردار عریف پوره دا پشتانه و آجنه مورای ادالت روانه دا ملگرو دا دیگه ریاست زیو خبره دا تکومه تکوه تاسو یه خزیه صرف تفصیل بیناوه کلبوشن یادیو دا هندوستان دا رایو مندر و دا رایو فنی و اگه پاکستان نموله دی پاکستان وای دا دماغی کردی دی اگه تا ادالت هم ورکوی اگه لفت افراد هم ندهی لدرک هم ندهی نه اگه مورای ادالت سوک ملوی دای هندوستان چه خپلی اولین دشمن سماری اگه تا دا حق ورکوی را تی ورکوی پختانو تی نه ورکوی دا حق دوی پختانه تا نه ورکوی نوری طول کردی پختانه اندل تا یو زورواک و یو بلواک جمن تی روی دا دوی پو خاورا چه چمرا چلن روان دای دا چول چلن غیر آئینی او دا زرواکی دای آغا آئین چه دوی جو کرده من دا آغا آئین خبره ورسره کوله دوی آغا نا هم نمانی پا دی آئین که چه کلپ ما تا حقوق را کولوی آغا دای نرا که یو خیما تا سزا را کولوی بیا دروغ جن فایار بکت کی زمان ملا بارام زمان زور کتنین کاسم نور دیر منگری که گشن تا با جرون اپنی پاک در آزه زمان حلیف پشتین او سم پا جیل که پروتای زمان موران اجاز لا او سم رکتای زو
دوی وای تاسو له ده سختره دوی خپل اعمال لیدل دي زمون وجود ټکړه ټکړه زمون د ماشومانو ټکړه ټکړه ما په خپل سترګو د پښتنو ماشومانو ټکړه ټکړه جسمونه راغول کړی دي او دوی لوای چې له دې مو سخت دي دومره په نرمه ژبه خبره د مینې ژبه چې څومره مونږ ورته وکړل شاید په دنیا کې یو مظلوم نه وي کړی لکه مونږ څه وکړل زمون نیکونو مونږ ته دا ویلي چې کږې خولې په سیکونو سمېږي مونږ بیا هم تا ته عامه خبره وکړله مونږ ته بیا هم د سمه خبره وکړه داسې نه دی چې مونږ جنګ نه زده اصول زما د وطن د خلکو ارمان دی ځکه مونږ جنګ نه خوښوو زمونږ د وطن د منډې او زمونږ د وطن د خوندې بل دا یو ارمان دی چې په وطن کې سوله وي زما یو ارمان دی چې پښتانه په خپل منځ کې زیر عزي څوک تپوس نه شي ځنه کولی څه یاره نه وي چې دلته به یا فایرنګ وشي یا ډز یا څوک ټکس یا څوک ګټ مونږ په خپله خاوره چې څومره هم دلته هغه وجودونه قایم دي چې هغه د دغې خاورې وګړیو ته نقصان رسوي هغه لرې کول غواړو د هغې ظلم او جبر ورکول غواړو ملګرو زمونږ دغه خبره چې ته پښتانه مه وژنه اغام نو منو سو ولی وجن تا سندی پتستا پا دی خاورا باند جنگ کول یو تاریخ لاری پا نو نسما سده که پراکسی جنگ پا دی خاورا دا روس و برطانیا پا منس که پا شلما سده که دا امریکی و دا روس پا منس که و کاری دا سی چلکا دا امریکی و چین پا منس که لکه یو بلا لوبا هم سی پاسی مون پا خلا خاورا نور جنگونا نوارو بار مونگ آغا پختانا چلاڑ شی دخپل خاوری دا زوانان و سپینگیری و جاسوسی و دا سخل کو تکوی چه آغا جبا چه مور ورز دکره دا پا آغا نور سر پویگی جبا ور تا بدل که دا دم ورانی جبا ور سر وای و دا خپل ورو جسوسی کوی آغو تا وایو دا دا غیرت لار ندرسته پلاوی پا دیکی با پیسی من دیکی په دې کې کېدی شي تا ته لږ څه روپۍ میلاو شي په دې کې کېدی شي ته په چې کوس لږ په کلکه غړه تېر شوې خو عام ولس تا نه خوښوي عام ولس تا یو غیر محترم او یو بې خونده کس ښکاري په دې د عام ولس رایه نه غلط روانې ته د کام په صف کې نه یې ولاړ ته د کام د مخالف په صف کې ولاړ یې مونږ د 200 کالو نه چې دلته په جنګ کې اخته یو مونږ خپل پښتانه هم خرڅ شوي دي مون ټولو پښتنو ورونو ته وایي راشئ تاسو کینې د خپل کام سره ودرېږئ مونږ تاسو سره د مینې په ژبه خبره کوو د ورورولۍ په ژبه خبره کوو او د دې کام د حقوقو خبره ده نو دا اوس پښتانه چې یو ځل میدان ته راشي هغه واپس نه ځي زمونږ دا سرونه کټ کېدلی شي خو ټیټېدلی نه شي پنجابی جرنلان دے پو صفا و گونو دا خبروار بھی چی پا دے وطن با یا زمون وطن دا بلواکی و زرواکی نا لرے کی گی یا با زمون زبن دا سی دس را پاتی گی یا وطن یا خفن دا سلا او ملګرو زيو اکثر زمان کام لک په شدت کې راغلی دی ظلم او جبر زیات ور سره شوی دی نو د غصې او خبره لک زیات په خوي خو زه خبرې دا څه وخت مجبور شو یم چې په نرمه لهجه کې خپل کام ته کوم زه د زړه نه درته وایم د خپل منځي شخړې لرې کوي دا خپل منځي دښمنۍ لرې کوي دا ډېر غټ رکاوټ دی د کام په یووالي کې د ګام په اتفاق کې مونږ ته د غږ مقاوت کېږي دا حکم کوي چې څوک هم دا خو صرف دا د خوشحالولو خبره نه ده باید مونږ په دې عمل وکړو مونږ په خپل کورونو کې زور ولګوو مونږ په ځمکې په بل شي څومره شخړې وي چې هغه حل شي دغه نه پښتانه د یو بل تباهي او بربادي کې استعمالېږي
ملګرو مداري پزدي کې باقي پات شورا د نورو قانون زموږ په خاورې د قبضه خبره نه شي کولای تاسو پر ټول شي تاسو پر نظر ودرې گیا واستا د یوې ناري نه دومره تنگ شوی دی چې وګونو کې کربوز کې یا بډا چوي دي ته چې رسول شي ته اتفاق کې یاد وکي ستا د صرف د اتفاق کې یاد هم د دې ځای نه د تک تبا کډو به ته ګوي بارې کړه غستا مخه نشي لیدلې د کام اتفاق ضرورت دی د کام اتحاد ضرورت دی هر هغه خبره چې د کام اتفاق زیاتوي هر هغه دلیل هر هغه فکر چې دا اتفاق زیاتوي باید موږ په هغه فکر و په هغه وکړو موږ په خپله خاوره هیڅ د یو پښتون سره دښمني ونه لرو چې څوک یې لري هغو ته هم خواست وکړو چې راشئ سوله ییز ژوند ته پښتونخوا د ګلونو وطن دی دا د میوو وطن دی دا د ښایسته غرونو وطن دی په دې کې خو چې خلک چکرې وهي اتڼونه کوي دا د ښایسته خلکو وطن دی دا بدرنګ خویونه دلته خوند نه کوي چې دا لرې شي د خپل وطن نه ختم شي ملګرو بیا هم ناوختېږي هم ملګري ملا باران صاحب به هم آخري خبره د ټولې جلسې د شکریې کوي زه د یو بابا ستاسو دعاګانې دي د ټول ریاست په یو اړخ و زه او د څو ملګرو سره په یو ګاډي کې را روان وو چمن ته راورسېدم د دغې ظالمانو هر چیلنج موږ ته قبول دی که دوی وایي چمن ته نشي راتللی موږ به چمن ته راځو ملګرو خدای ما آباد لرا د ډیرو وطنونو نه خلک راغلي دي ما په خیال سره د بر وطن نه هم ډیر خلک راغلي دي خدای مو تعالی آباد لرا زموږ غونډې به تل لویې وي تل به د یو وي تل به یووالی وي زموږ اتفاق اتحاد په دې دنیا کې چې څومره قوتونه دي ټول د سره جمع شي په والا دا پی ټی ایم به بیا وي بیا به وي بیا به وي په هیڅ صورت کې نشي اخلی په دې او د دې خاورې نه زه دا ډېر وخت جذباتي خبره خو نه کوم خو جذباتي نه ښه په سوچ او ښه په فکر سره کوم د دې خاورې نه د زورواکانو او بلواکانو کډې موږ په خپلو سندرو کې وینې ته روانې دي دلته هر چا چې ظلم کړی دی دلته هر چا چې جبر کړی دی والله که دی دغسې خلاص شي ما ته یو واقعه یادېږي یو ځل زموږ د علاقې نه فوجان روان وو زموږ د علاقې د پی ټی ایم صدر مخ ته ورته ودرېدو چې چیرې روان یې ویلې موږ خو کشمیر ته تشکیل شوی دی ویلې نه شي تللی دلته د حساب پاتې دی دومره تم شه حساب به کوي دلته څوک هم نشي تللی نه د دغې ګیټ شهیدان د لر او بر ټول شهیدان د دغې پښتون ژغورنې غورځنګ شهیدان دي زموږ د هرې پاتې هر تحریک شهیدان دا زموږ شهیدان دي دوی سره د دوی وینې بدل اخیستل د دوی د وینې حساب اخیستل دا موږ په خپل ژوند فرض کړي دي موږ به خپل ذاتي ژوندون د خپل قامي ژوندون بدلوو زموږ د ذات خواهشات زموږ د قام خواهشات دي زموږ هیڅ ذاتي مفادات نشته زموږ مفادات زموږ قامي مفادات دي قام د په خپلو پښو ودرېږي اوس ودرېدلی دی اوس تاسو ته هیڅ نشي ویلی هغه خاوره چې دلته چا د جابر خلاف د ظالم خلاف یو خبره نشوه کړلی په دوه نیم کاله کې تعداد کوم ځای ته ورسېده خلکو ویل پی ټی ایم په ختمول لګیا دی پی ټی ایم خو نور په جوش کې پر اتل لګیا دی پی ټی ایم خو نور پرمختګ کوي پی ټی ایم تحریک نه دی دا د پښتنو مند یو ارمانونه دي چې په اوښکو کې رابایدلي دي دا د پښتنو سپین ږیري وو د دوی د سپینې ګیري یو یو وی شته دی دا پی ټی ایم دا پی ټی ایم دا زموږ تاریخي اتلان وو
دوی تاریخ دی مون خپل تاریخ چاته نشو ورکولای ملګرو تیرا لویا لار پات ده زمونږ د نیکونو لار پات ده یا خو زمونږ دا خاوره د احمد صاحب د علي خاوره ده په دې باندې کمرات به صحیح نشي کېدلی دا د فقیري پی بچیان دي دا د باچا خان او صمد خان بچیان دي خپله خاوره کله هم نه پرېږدو په دې پښتونخوا به ډېر زر د پښتنو د خپلو بچو اختیار وي هیڅوک به دلته نشي کولی چې په اجازه ته راځي نن زمونږ خپل کلي ته چې څوک ځي ته په لاره کې ولاړ وې چې څوک چې له کومې راغلې وخت به راځي ستا په خپل کلي کې به خلک درته ولاړ وي چې چېرې روان یې ورته په روان یې دا جوتر دا د ظلم لار دا تا خوښه کړې وه ما نه وه خوښه کړې انجام به بیا ګورې د ظالم او جابر انجام په تاریخ کې د نمرود او د کارون پاتې شوی دی ستا انجام به هم هغه وي ستا انجام بل نشي کېدلی د دغو پښتنو سره شوي جبر او ظلم نور زموږ د زړونو صبر را ختم کړی دی زمون صبر د خپل تنظیم د خپل منظم کېدلو دپاره دی ملګرو د پی ټی ایم تنظیم سازی کېږي هغه په ټوله دنیا کې کېږي هر ځای چې پښتانه دي باید دوی په دې کې ممبرشپ ولري هرې پارټۍ هر تحریک خلکو ته اجازت دی چې په پی ټی ایم کې د خپل ممبرشپ وکړي هېڅکله بندش نشته دی نه په یو پارټۍ شته دی نه په یو بل ځای سره شته دی دلته ممبرشپ کوي هر څوک ټول کام راټولول په دې کې کلي کلي کوسه په کوسه باندې تګ دا زمونږ ارمان دی او په دې حواله سره زمونږ راوتلي یو ملګرو خفه نشئ ما پرون ورځ هم په کراچۍ کې ډېر مصروفه تېره وه موږ شپې هم خوب نه دی کړی د چمن ولسونو ته مو خپل ځان رارسولو زه دا نن ما تقریر نه دی کړی بیا به جلسه کېدو ښه په اعلان به راځو که چا لار بندوله بیا به هغه لارې کې هیڅ نه دیوال وي نه به څه وي هغه به ډک شوي وي هغه به ولس په خپل زور ډکوي ځای مخ خانه